یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه دا بچی با زمان تختی دے بچو دا پارا بزو دنیا کی لگون دے سکون والا لذت والا زمانہ برابر کم لیکن پکند کے زمان دا بچی نپکاری گی دا قیامت پر چیزا بے بس و لارم اللہ دا مسلمانان و مال میں خپل بچو نے ورکڑے دے دا بچی با زمان تختی زمان محترم دا کار نشم کولی د خپلو بچو د پاره کنده نشم تورولی د خپلو بچو د پاره خدای سره جنگ نشم کولی ځکه د بل مال خپلو بچو لر وړل دا خدای سره اعلان جنگ دی الله وی ما سره د جنگ اعلان دی زما محترم عمر بن عبدالعزیز رحمه الله تعالی چې کله وفات کېده یو کس ورته وی حضرت بادشاہی وقت پاتې شوی او د بادشاہی وقت خبره کوم چې کله بادشاہ شو خزے ڈیرا خزلے خزم د شاہی خاندان نوا ڈیر غٹ غٹ کالی دسرو اچولیو دا خاون ورتوی وی خزے دولاری دی یا خو بتما سر دا سے زندگی تیرے لکا دا خور اور اور خبر تا توجہ کرے خاون خزے توی دا ما محترم ما سره په داسې زندگی تیره لکه د خور ورو خاوند ولې خزه ما د خدای په یره کې خوای سات بیل دي د خدای د یره نه د الله د یره د وجه نه زما هغه خوایش ختم شوی دی استاد خو خدا او بل خبر کوم خزه دا کم کالې چې د ټول اچولې دی دا د الله مال دی تم د شاہی خاندان نوے دا د الله مال دی الله ته اواله کا اوباسا امیل یا امیل اوباسا ما سره زندگی دا سے تیرا واہ یا طلاق در کم خزے بل خاوندو کا وی خزا ورتوی خاوندا زہ ہر قسم زمانہ تا سر تیرولیشم ہر قسم وقت تا سر تیرولیشم ہر قسم زندگی تا سر تیرولیشم ستا پہ نکا کے لیکن طلاق مرا کوا خزم اللہ ولوا اگر ٹول کالیو امیلونا ہارون ویستا و خاون تے پد غیبان دے کے خودل جمک خاون دا بیت المال کے ٹول مال جمک و عمر بن عبدالعزیز چے بچی بے پکوسو کے پلار بادشاہ وقت تے امیر المؤمنین دے پرائم منسٹر دے بچی بار دا لوگے نا پا خورو کی تغلی گی زمان محترم بچو سر دا خوراک سنیشتا بچی مزدورے کئی دا پرائم منسٹر بچی مزدورے کئی زمان محترم ہو او دا لوگے دا وجی نا پا کسو کر غڑی شلے دلے جامعے اچولی دی پلار بادشاہی وقت تے وہ بچی ملنگان دی ننت دا منسٹرانو اتاتے اگو رکھنا ننت دا منسٹرانو تسکے دا وڑکی غندے کونسلر اساسا اگو رتاتا بپتا اولے گی چې دا د څومره اساسه ده د سره څومره ګاډي دي زما محترم د سره څومره بینک بیلنس دی د سره څومره نوکران چاکران دي د معمولی غوندې وزیر بینک بیلنس وګوره پته به درته ولګېږي بیا د پرایم منسٹر د هغې خو شمېره نشته د هغې شماره ته نشي کولې د هغې د شمارې دپاره تاله وقت پکار دی زما محترم یو دا پرایم منسٹر دی یو دا امیر المؤمنین دی وہ چکل وفات کے دپ زنکدن کے چوتوے حضرت ظلم دے اوک ڈیر ظلم دے اوک بادشاہی وقت بچی دے بار لکہ دا خیر مارانو ملنگانو پہ کسو کے منڈے ہوئی وی عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی یا اودو منم لاستو دا زنکدن سخت وا یہ خلکو توی ما کین وے اغه ته حضرت څنګه کینې ته خو بیمارې پزورې کین وې دې کس له جواب ورکوم پناسته باندې خبره ته توجه کوي د ما محترم و چې کین استو عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه ته فرمای دا مال زمانه دی دا د مؤمنانو مال دی و زه د مؤمنانو مال خپل اولاد او خزل نشم ورکولې د خپل بچو د پاره ز خپل کندا نشم تورولې د خپل بچو د پاره ز خپل اخرت نشم بربادولې چې د قیامت پر زما رب
پا قرآن کے بار بار تذکرہ کرے دا یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه دا بچی با زمان تختی دے بچو دا پارا بزو دنیا کی لگن دے سکون والا لذت والا زمانہ برابر کم لیکن پکند کے زمان دا بچی نپکاری گی دا قیامت پر چیزا بے بس و لانم اللہ دا مسلمانان و مال میں خپل بچون ورکڑے دے دا بچی با زمان تختی زمان محترم دا کار نشم کولی دا خپلو بچو دا پارا کند نشم تورو لی دا خپلو بچو دا پارا خود سر جنگ نشم کولی زکر دا بل مال خپلو بچو لرولل دا خود سر اعلان جنگ دے اللہ وی ما سر دا جنگ اعلان دے زمان محترمو